تاسو مال په دې نه ملامت چې تاسو ممبر جوړ دو جوړ نکو تاسو یې منې بیا جوړ دو جوړ نکو تاسو خپل په اخلاص او خلوص ملامت او تاسو همیشه راغې مظاهره کړې او په دې تش لاس د مسلم لیگ او زما او د نواز شریف صاحب سپورټ او حمایت کړې نو زما لپاره تاسو هر سړی د ډېر قیمت او د ډېر وزن او د ډېر عزت مستحق دی. زه تاسو ته دا خبر کوم چې زما خواهش همیشه به دی چې ستاسو اجتماعي کاروم کې دی او ستاسو انفرادي کاروم کې دی. زما به ګیله نه کوئ، ما سره به صفائی کوئ چې یو کار زما په وس او اختیار کی او زه په هغې کې منافقت کوم نو بیا خو زما چې څه سزا به تاسو هغه کولی شئ. دا سیاست سره زور او د دې شعر نه دی، د یو مینې او اخلاص شعر دی. تاسو بیا په هغې ملامت نه یې، خو کله تاسو تسلي وشي چې یو شی زما په وس او اختیار کې او کار نه وي نو هغه تاسو به احساس وشي. خو زه تاسو دا بیا د خلاص وی زما څومره ډولې اور سو پوری زما دغه ایجنډا او سوچ فکر دی چې الله تعالی زما د لاسه ستاسو مسائل حل کړي او د خدای د مخلوق د خیر څه کار وشي. چې څه کار زما په اختیار کې دی ضرور ستاسو بډېر زیات دار چې ډېر زیات توقعات دي او زما زما سوچ خواهشات چې ستاسو ډېر نه ډېر کار کې دی او ډېر نه ډېرې مسائل حل کړي دي خو چې کوم په اختیار او دار اختیار کې نو زه ضرور بیا تاسو سره د الله مخکې وعده کوم چې په هغې کې به سب قسم منافقت او بیمانی نه کو او ستاسو سره ضرور زه هغه زوړ سړی یم، هغه زوړ سوچ مې دی، څه تبدیلي پکې نه ده راغلې چې څه زه کولی شم هغه به ضرور کو. او ستاسو چې کله د چا په زړه کې وي نو داسې خبر راوستل تاسو نه دي پکار، ځکه ما نه څوک ګیلې شکایت میلاو شو نو ما زه کوي چې زه ستاسو سره بولم کول لګېنم. زما دفتر کې به پېښور کې دی که په اسلام آباد کې دی که دلته تاسو حاضر یم تاسو خپل کور شندې درون شندې راتلی شئ چې زما له کولو څه کاری هغه به ضرور کو. مطلب دې خبرې کې زوی مرای نشتی زموږ هم تاسو لري د حکومت چې کوم صورت حال دی او مخصوص حکومت او څه څه څو پارټیانې نو هغه ټول یو بل سره چلول او مخکې ته تلل او څومره محدود ټایم او د هغې لپاره خو چې څه کار ممکن دی انشاءالله په هغې کې به تاسو سره زموږ هغه زوړ سوچ فکر دی او د هغې صحت به چلی کو ان شاء الله. زمون دا خواهش مخکې وړاندې خواهشات د دې ملکن ډیویژن لپاره د دې منصوبو دوراول هغه محمد رشا ووی چې مخکې خبره کول زړې زړې د خلکو نه هېرېږي نو که په هغه وخت کې هم زمونږ څه سوه شوې دا اکثر خلکو ته یاد زه به د الله تعالی شکریا ادا کړم. زه به د الله تعالی شکریا ادا کوم چې الله تعالی زبان را څه کړي نہ ماتا احساس کرو ڈیرو خال کو ڈیرو مخالفین تو میں احساس سوک جی حکومت کی ناز یا وہ تو میں احساس ہے جدا کار سمجھے شو سنگ ممکن شو دے ہر طرح ہو رسے زخل کو دے ہو اگریسٹیشن کیا تھا کو ہاں چیرا کپا چیک دارا کیا اگریسٹیشن 220 کے لیے نوے جوڑ شوے ننم کو پٹور مرکن ڈیویشن کے شل کے انڈے لوڑ شدن کو بیجی بنوا کبھلان دینا ویم دن تاس کو بیانا څومره محنت مونږ هغه را کړی دی بېدوله په پېسکو اډا کې پاتې نور ډېر کسان چې مونږ پکې عدالتونو پورې تلي د هر ځای پورې د هر چا مونږ ممکن جوړ کړی او د ټول ملکن ډیویژن خلکو ته دا نه کنه چېرې پی ټی آی ګانډه لګوله هغه ته هم سهولت میلاویږي او که چادره لګولې هغه ته هم میلاوي که دا نه ګیس اوس په مخکې د پی ټی آی په دور کې بیا په هغې بیل لگیدلې دین کو صاحب ته ورغړ دوم په دور کې دی دا وو کوبتو نو د ګیس کو منصوبو بیل چې ګیس کم دی نو کده ته لاین راغله چای چې د تر توصیم نه کیرا او دا غیر پاره مو سره مهنت کړل هغه ګیس ما کې مه وره په تر چې سو مر روز شپې او ګلیو د تر اوسه زاک سب په روډ یو څه پوری د حکومت په دښوې نو نن په خلک د کلام او ګورې کلام ملک مخامخې نه ما نو کالام پورې مخره په ایکسپریس وی ته او دوه طرفه وا ایکسپریس وی ور سیند پورې مرا پورې او چا نه لای خراله ما ایکسپریس وی
زول څنګه اخوان زورا یو سره کلام باندې چې کوم روډ ما جوړه هغه پلونه پاتې پاین کار بند کړ او درې پرې هغه ټنډر کینسل کړو دا بند کړي دغه دوک خپل سر و چې دا دا منافقان راړه نو دوباره کوم کار شروع کړی دی دا کلام ته څو ورځې مو کومل شي دلته دا ګوره تاسو اوس فضاګټ نه چراله دا کار دې سنګوټې پورې دې کټو ودا دې څنګه کټ گئی چې دا روټه ګر دوه فائدہ وشي وا سو کار دا سکندې کلم پروتو او اوس دوباره بیا لا غي دې زمون حکومت راړې دوباره دې دا روړې موړې چې ما دا وسمو کبر دې دې څنګه دوه فائدہ وشي وړه وړه کومې پلګي دومره شرم خبره کاغه هغه پونه بلالې دې او په دا ګوړه کې او په کاش کوړ کې او په ځاکه دې مرګ به کم ځای کې مدره ران شي دا سم ظالمان دي بل رګي سر ترې خلکو سر سر ترې خلکو ته مریا نه چې ګام د زند آباد نه راو سپورټ کې نو پاره سره کار کار بند کو او دا لانی نه لګې دې نه دیرا نه ولا نه او دا الله تعالی سره نه جرا دوباره دا مو نه په پاره مخلوق نه راګي آزاد شو نو دوباره او دا ویچرا دوباره ټنډر منډر شوی او سلام موبایل شیر کار به کی دا دې خبره سپاګي تفصیل ته نه واړم زمن ضرور دا فائل سے لگیا ہے کیبنٹ کی بار بار پٹرول مل کے گیس مسئلہ دا خود مگلو چیرا دا بین ختم شیو زمن کی کم دا خواہش سوچ فکر ہو دا گیس دا منصوبے پہ چاہی شیو ساس پور پور تا چکم دینت مکڑے ہو جاگئی فائدہ تا سو ہر سڑی تر ہو رسی انشاءاللہ تعالی یو روز پا عملی کی گی سمجھ لمن سر تعلق ساتھی سکار کی دیشی موقع رہی ان شاء اللہ تعالیٰ کا بات ضرور کی بتا سو نا جمع دا پارٹی ذمہ رہے اگر صوبے صدر پہ حیثیت صاف رمنا تو کو سا تو جیتا سر پارٹی ری آرگنائزیشن تاغی تنظیم بناو تاغیر پارا مطلب دار اخلا کا اور رولا کا کول پاردے کی پارٹی منظم کولا دے خلقو او سلے غٹ ساتھائی سے مستقبل نشتی دیر در بتا سو اور دوبارہ بنا دا عمران خان یا انہیں بیٹ انشاءاللہ دا اور مساج ہوئی دیر در بتا سو اور ہے او سلے غٹ ساتھائی غٹ او سلے ساتھائی او خط دنیارہ سرا او دا کہ میں نے محنت ہو گئی سو کراو علی چاہتا دعوت پر گئی سو پروگراموں نے کوئی زدانے تا سو کوشش نہیں کرے تاسو به زمانه زیات تکلیف وي عمر هم ضرور دا تکلیف چې کوم د بلدیات او نتایج راغلي نو هغه زمونږ په حق ډېر مایوس کړل او خلک د دې نه سبق زده کړي دا نه وایي چې څه وشو وشو موږ دا نه وایو چې واپس راغل استاد هم بل لار نه شي زمان بل لار نه شي چې دلته یې په سیاست کې او په دې پارټۍ کې په غاره دې منظمې کوي په غاره دې لپاره خپل څه کردار ادا کوي که ته خانیانې پتا سکی اغل لگی کہ پما کی ما تو زم زان درے زان تو اپنے کون لے مت مساجد دے ور کر سرے مشل غدیاں مر گیو می ساتھ تو ویل کم پہ کہ تا سو ما تو کوائے چرے جی سے دادا کام کدا سو کی تا سو مال ما رائے مشورہ را کولے چھ نن سبا کہ زنوں میں دے ٹری بو دور دے واٹس اپ دے پلان گے تا سو ہر سال دی یو سڑے پر رائے نہ کولے چھ زخ پر زانوں یو ٹیک لائن تک دوارہ تے خلقی سی او یو نوی جذبی ول ولی سا دری مل بل احنم دوارے دیر مسلم لیگ نا علاوہ دیر پاکستان بل حل نشتا دا آر چڑے کمانی دیر مسلم لیگ دوارا دی نو ماہی تدریو چکل مسلم لیگ پارے شیوے مشار پشار تو وزی گی اور رسطو دی تو انشاءاللہ تعالیٰ دا احساس ہر چاہ تا کی گی اور دیر ضرب کی گی وابد رمضا سی درو جنو والا دا ماتو احساس تے چکم پا سوشل میڈیا میں خبر اخکارا شوا چی پا اربون روپے خلق دا تنخاگان ورگری دی دا سوشل میڈیا ایکٹیویست پنم دا حکومت دا خزانے نا اخر بلو یہ درو و پوسنو ورگوئے اکثر خلق من دوی نمو کی جار درو و پوسنو نوکران نی ہولی اور کیا رکی زی شو بمیا شرکی ہوئے صرف درو ہوئے بلتا کنزلے کو تو آقا خلق بردگرے و باغیر خلق گمراہ کرے پہاڑ نے کیا گمراہی میسج ورکڑے اٹول خلق زیم جی بدائے سوشل میڈیا پر ذرے اور دو حکومت کو اسائل دائے بم یورا جواب ہوئے گی دارو دکار خزانہ دا چی سنجا پہ ایر بلو روپے دا خلق کو لورکے ہو سب دیر پارا چی
دروغه دغه شپړو د شپې نه ورځ جوړه دا دروغ بوجا یو داسې ماحول جوړ شوی دی کته یو ځوان ته ووایي چې ته په یک ذهن زما سره کښېنا او زه په دلیل سره خبره وکړه په دلیل سره خبره وکړه چې دا عمران خان او هغه پارټي د دې پاکستان لپاره څومره بهتره ده او څومره نقصان دیا ده شاید چې هغه یو دلیل نه ډېر د افسوس خبره ده چې بعضې بعضې خلک د دلیل نه بغیر داسې خبرې کوي چې هغه زه ویلې نشم چې په خولې راولم وایي هغه چې هر څه وي نو چې هر څه وي نو ولې وجه سره ذریعه سره چې دا ثابته شوه تاسو ویي صادق امین دی نو صادق امین خو نه شو هغه غټ ډاکو او چور ثابت شو نو هغې وروسته خو څه خبره پاتې نه ده کوم که د هغه لاندې ټیم دی دا ټول کار کرد هغې تاسو ته معلوم دي اوس دا د سیدو شریف مقبرې والا راغلی او هغوی ټول کوم روداد بیان کړ یوازې دا یو کیس نه دی په سورو کیسونه دی ټول صوبے وسائل پر ذات تا پار استعمالول ہر شے خرسول ہر چا تا پتر ہے جسے خردی ہے اسے کی خدا خبر پڑھنے نہ پاتی گی کارا یورد رازی اور کارا بند یورد رازی صاحب کتاب ورکولی زدارے پر دنیا مڑے دل لشتی وغیرہ جد اخلاص سرا ہے اور جذبے سرا درے قوم خدمت کرے ہوئے صوبے خدمت کرے ہوئے پاکستان خدمت کرے ہوئے اور دوبرا آشا آباز شریف سے اعلان کرے تو اڑو بار کی بھی چہرا دس تمہوں کار گران دے اور پکار دے جی دس بڑے کا متاثر تھا لیکن ان کا مینڈیٹ ان دے ملا خود نے مینڈیٹ باوجود جی صبح حکومت پی ٹی آئی دے کہ پسند روپئے اوڑے دی اور آدھا جی رکھا کو جب پانچوس روپئے ورکو اور پینزیش روپئے وہ مرکزی حکومت ورکے اور پینزیش میں صوبائی حکومت ورکے اور پاور دکان کے بعد چاہتا ہوں میرا بھی گردے نکہ خبر اچھے اور ہر تا نروت ہوں میرا بھی کیونکہ تو مخلص ہوئے اور آگے سر میں اتفاق کرے ہوگا نا کہتے دیئے کہ پی کے ہیں عوام سر مخلص ہوئے تو بھائی آپ بسم اللہ چنی بھی آور کی انہوں نے بھی تاسو مینڈیٹ خمسا ہو سر لے وہ تو خط بتاسو سر کر لے اور بھائی نہیں بھی مرکز سر کی جاگے رہو تک تو دوی نا آقوا دیکھوا یو غر جنگا بل غر جنگا اور زبیر حقوق اور دے خبر کول صرف آغا مزاق نزیاد استاز حکومت سنور کالا تو کم حقوق راوڑی ہو دے خلق پر ورکڑی دی بغیر راق اللہ ہوتا ہے نا تو دمہ پا خیر کے استاز سنم اور اتن گوارا ما اور ون پوائنٹ ایجنڈا چیرا استاز سنم پار رہے دا بہترائی بار کی دا مضبوطائی بار کی کہ زمان دا سنحی اتا سنم دا بلکو بیرے شے دا تا اس کا کولاو دا سی خبرنا منگا بیو بل تنقید کو انو پا تامیریان داس کی کو چکم زمان کو وست یو خبر دا وست دا خبرہ بزان پا دے خبر پوائی چکم چی زمان پا اختیار پا وست کی پا دا سی تا سو کسان خون پر ایتا جزونا کے زمان دا گئی نا رو نمائی والا ما دا زد دا پروگرام مغراز و مقاصد استاد سر میلاوی دل او استاد سو دا میلاوی دو بوائی تاسو یو بل سر میلاوی دل یو ای زمان سر امنی تاسو یو بل امنی ما شا اللہ منگا بگی مادر سیب دیر نولی دو دو بونیر والا ما دا فتح نگی کی سالار کو تبلیغ کی پاتشیو ہیں اور تو ناخرہ کی رالا داؤں مولی دو بل دے والا ہوں بس مختلف زلو والا خلق آن ملکن والا ہوں دو بل دے بخائی تاسو یو بل ویدے سواب والا شمنی والا مختلف خلق تاسو ہے بخائی تاسو تول یو بس رو میں لاش اور نند دے دے پاسے دے او ہادو ایک وقت الیکشن تک کم دے یو خدا کا احتجاج تا سنوی کی واقعی دا خبر ہم ثابت دے سی چاہنا را خبر کی احتجاج کی اور دو درو و نارے میں دو دلی دو سیب خلاف باہر و آلے انہوں سے باہوں میں نے پر رشتیاں ثابت دا روگر یا جی مختل پر تاثیر کی پر پر بزدلہ کی تا سنوی دے وہاں احتجاج چیرا وہ چور سوک دے غل سوک دے وہ ساو سو تک جوڑی گی نور دن ترکینا سو تاغیر پر ہم لے نمبر ہاں سے اپنے اندر کو ترکے میں کمی زلے والا اکم اکم عرض بنیا احتجاج کی امری کاٹو مرخ دے بلی گو منتبرہ لے گئی اور تا سو پاغیر پل اور اگر پار رائے تو پہترائے بارے کی سازو بزین کی ست جاویزی چیرا تا سو لمنلہ دے تنظیم بارے کی دے نیکس الیکشن ہر وقت رہا تیشی بتا سو منے تاغیر تیارہ بارے کی کہ مونږ له څه کول په کار ان شاء الله تعالی مونږ په هغې باندې عمل کوو مخې ته به چلیږو نو ستاسو ټولو د سمټماټک والا کاته راخستې دې بری ټول مرکز ډیویژن ماټر مونږ ټول ټول ډیویژن خبره کړو ټیک شو او دا یوازې رابطه نه صاحب په ماټه کې نه دي ټول ټول ډیویژن کې او خپل صوبا
ټول پاکستان کې چې شهره کم تک مرور بن گلا ما سر در احتیاط داوی از رضا افاشو دیو دیو وازو شای کنسی دیو وازو دیو دیو ما سر در مدی دیو بیا او چی سوشی علو کی مخی بوی چیز خوب بولا نوار دیو مران خان در بی بجی دا دوائی شریف شیم گل بر کنی وچی در سنن آلائی تی وچی سکار بو بی ما سر در بر کنی مسلمان زب بندولو آنے ما زادولو آنے زب پیدا شید آسے ما سوچ بھی کر بدا سے رہے از زادولو آنے مار چاہ رہا پارا کام کوئی نہ پہ انتقابی سیاست یقین ساتھ ماں نہ پہ کمیشن یقین ساتھ ماں تخبر پدے صوبہ کی وہ بدترین مخالف تم بے مجبارا پارٹے کی تیرا راہوی کی جسے سوم رہو مر پہ کم پوست پادشاہ مارا چانہ میں یوا پیسہ یوا ٹکا سشے میں آجاتا لازم یا ڈیمانڈ ہمیشہ میں خپل ورګن کې چاره واغلی دي د دې نه چې کوم کمیشن راکړم دا والا او ایک سیټ بدو خرځو ما اس جو بدو خرځو زه ورته وایم دا زما سره چې انا تاسو ته پر ټول پټور صبح کې یو کس دا چې دا شو او چا دې ویجرا د پلان کې نه دا غوښتل یا دا د ولا سیاست پرې او هغه یو دکان لګېدلې دې نرخونو یې جنډا نه لګیا نه زموږ په سوچ کې تاسو خبرو کړو زه شارټ کټ آزادول والے میں بندول والے کار کول والے میں روانول والے میں اسو کے اٹول تے مولا خلاصا ویلکم ہم ویو چارچا ہارچا دا ایسا اٹول مچا کرے اقتدار دا نے کورا دور شیرے جے سڑی وس کی بغیر دا دے اللہ تعالی مخلوق تو بار خلا گا اختیار استعمال کی من استعمال کریم نے او ان شاء اللہ تعالی بیا بو استعمال بڑے مننا دے مہربانی تازی کو سنانا چاہتا ہوں تازی کو سنانا چاہتا ہوں ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں مہربانی یہ درکوں کم سے پروگرام کا دوران گرا لگا